امام بخاری دا معجزات محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بیان کړی دا په خپل کتاب بخاری شریف کی او روایت جابر سے ابن جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما جلیل القدر صحابی دے اغا مبارک والد سے په احد کی اغا شہید شوئے دے او دو والد سے با جابر سے مبارک تا اوہ بچیانے اور تپریخو دی دی دے مبارک فرمائی چیز ما پا کفالت کی اوہ خوائن دے وے حضور علیہ السلام مبارک سر از ما والد سے عبداللہ سے شہید شو پا احد کی او دا پا احد کی دا طولو نا ڈنبے شہیدو دا جابر سے والد سے ما بداغی کفالت کا والد سے مبارک دزما دیر قرضون پری خودیو او دا قرضون دا یهودو چی اغا دا اسلام او دا صحابو بدترین مخالف دی بدترین دشمنان دی دا اغوی قرضونو جابر سے فرمائی ازما یوڑو کئی باغو آگے کے بڑی کمی کجوری کے دے یو یہودی صرف 17 وسق کجوری وے 19 وسقا دین تقریباً پا زرگاو کیلو جوڑے گی پا زرگاو 100 کیلو ما سر ہیت شایم نو زدیر غریب فقیرو ما دا اوہ خوین دے دا غوی کفالت دا غوی ساتن ما دا پارا گرانا وا دے مبارک فرمائی سبحان اللہ سڑے محبوب علیہ السلام نا قربان شی اور تو فرمائی جابر سے وعدہ بکئی وچ ما اور تو جواب کی وچ آو وعدہ خوب کوم استاسو سنت تے وچ ما تیو فرمائل یو ینگ چکم غیر شادی شدوی زنانا اغیتا عربے کی ویلکے کی باکرہ او یو زنانا یو زل وادی یا خاون وفات شی یا طلاق شی اغیتا ویلکے کی سیبہ ویمانے تپوسو کا جابر سے مبارکہ باکرہ بکئی او کسیبہ بکئی نبی علیہ السلام ویچ ما اور تو فرمائل یا رسول اللہ مبارکہ سیبہ بکوما باکری زنانا پا ما کی داغی ساتنا چونکہ اغت زوانی داغی خیالات دیر عجیبی او ما تا خو یا رسول اللہ مبارکہ اوہ خویم دی یتیمان پاتی شوی دی اغاز ما پا درد باندید سپوئی گی باکرہ اغا خو پا زوانی کی یا رسول اللہ مبارک سیبہ با حکمہ پا اغی باند اخپلن سے درد غم تیری خپل درد ارتا معلومی نزما غم نبم لگا خبری یا رسول اللہ مبارک حضور علیہ السلام ارتا فرمائی پرید منا تب سیبہ کے باکرہ بکڑی باکرہ سیبہ بنکے انشاءاللہ ازما رب ندا امید دے چھ اغا بس تا خوشحالی ہو تب اغا خوشحالی نبی علیہ السلام ارتا فرمائی دا حضور مبارک ارتا حکم ہو زوان خزبہ کئی ارتی ستا سر خوین دی وی دا خوین دی تا سر آگے کفالت زم موجود ما رب لا یزال مہربانی دا ایسم نشتا پس تا باندې څه بوجھ دی اور تو فرمائی یا رسول اللہ زما پا والد سے باندې قرضون دی زاغن نشم خلاصو لے حضور مبارک جابر سے فرمائی راتا او فرمائی لاڈشا آغا فلان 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 تا او آیا حضور علیہ السلام مبارک را لے گلے ما پا قرضونو کے بسنا سا معافی ارتاو کا جابر سے مبارک اور تو فرمائی محبوب علیہ السلام مبارکہ ہر سوک منگ غندی نہیں ہر سوک صحابہ غندی خونی زدیر دغو خلقو لطلعیم یا رسول اللہ دیوی کجوری معافی دغا خلق ماتا نکا زدیر ورغلعیم حضور مبارک اور تو فرمائی دا سے کارو کا خپکی گما ونونا کجوری راکوزی کا مختلف قسمنا کدو قسمی کدری قسمی داغی زان لا ڈیری جوڑ کڑا چکل ڈیری جوڑ شی ما پس راشا نبی علیہ السلام ورطا فرمائی تغم مکوا او چستاد سمر کرزوڑی سمر یہودی سمر خلقی اول وخلا آخر پوری طول تو آیا چھ نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چھ راش اخپل قرض وخلے چھ سمر ہی
هغه ته پته و یا رسول الله مبارک دا نه پوره کیږي دا کم دي زما کجوري هغه ته دا پته و خو د صحابي دا ایمانو دا عقیده و چې محبوب علیه السلام خلی مبارک نه څوزي رب لا یزال هغه خامخه پوره کوي ایمان او عقیده دی ته وایي هغه مبارک فرمایي ما کجوري راکوزي کړي دوه درې قسمونه ما هغې نه جوړ کړه داسې واړه واړه ډیري وو په ظاهره باندې ډیر کم ښکاره کېده جابر سے فرمایي ما په خپل زړه کې ووې که زما او زما خویندو ته یو دانم پاتې نشي ګنه خیر دی خو چې ما قرضونه خلاص شي بس موږ ته یو پاتې مشي ما دا سوچو حضور مبارک لاړم حضور علیہ السلام مبارک قرضوړي راغلي دي لږی لږی کجوري د فقیرۍ او د غریبۍ دي یا رسول الله مبارک تاسو راشئ جابر سے فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک راغی او هر ډیری نه یا درې چکرې نبی علیہ السلام مبارک تا وکړي او بیا یې د هغې نه پس دعا د برکت وکړه او د هغې نه پس جابر سے فرمایي حضور مبارک د کجورو په یو ډیری باندې کېناسته او جابر سے مبارک ته فرمایي ټولو قرضوړو ته ووایه چې دغې ډیري نه خپلې کجورې اچوي چې څومره وي کس به راته په زرګاو سلګاو کیلو باندې قرض هغه کجورو هغه لوښی به ډکاوه او تبا جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي زما سوچ داو چې زما خویندو ته یو دانه پاتې نشي چې زما قرض خالی فقط الله جل جلاله خلاص کا خو چې حضور مبارک راغی او ډیری نه درې چکرې تاو کړي او دعا د برکت یې وکړه د مبارک فرمایي الله په ذات باندې قسم چې دغه یو ډیری نه د ټولو قرضوړو قرض هم پوره شو یو دانه په دغه ډیری کې کمه نه شوه مبارک یو دانه په دې کې کمه نه شوه نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ماته روکاته وی خندل او ماته وی چې دا کجوري روخله او دا کور لخپلو خویندو لويس تیم ته روخرا خویندو لیم ویسا خلکو لیم ورکړه د مبارک فرمایي چې یا خو زما سوچ داو چې قرض به څنګه خلاصږي او یا چې محبوب علیه السلام راغی قرض هم خلاص شو مبارک فرمایي یو دانې کمای په هغې کجورو ډیری کې رانغی امام بخاری په خپل بخاری کې دا حدیث مبارک روایت کړی دی دا د مصطفی علیه السلام مبارک د ذات سره د یو سیز ټچ کېدل او محبوب علیه السلام مبارک هغې سره لګېدل او هغې دپاره دعا د برکت کړل په دې کې دومره کمالي چې دغه ټول کائنات ته یا رب لا یزال رسوي خو رب لا یزال په هغې کې کمی نه راولي دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک کمالات دي او د حضور مبارک معجزات دي